बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 10 मैथ्स के बानन एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन 1 के पार्ट 11 को अदे नामा के मुंगो 10 पार्ट्स करी नन बे 11 पार्ट को नोडबे होम दा क्वाड्रेटिक इक्वेशन पाम द कन्वर्ट को ax² + bx + c पाम दे तबे कन्वर्ट को बिया वसु को मुंग बेसल को न लकमु सरियो delta दा 3.3 power 2x + 1 दे -10.3 power x او +1 = 0 न कले چې مونږ سره لکوس دی خو ګوره مونږ سره یو ویریبل له پاور 2 دی دلته 1 دی نو مونږ به مغه بیس سیم دی کنه دته بیس وین نو بیس ا دی نو بیس په مغه راشي دوه بس شي پلس کې راشي نو 2 + 1 نو دا سه وګوره اوس مونږ له دې پام کې را کړی دی 2x + 1 دی نو مونږ به دې پام کې ولیکو صحیح ده دلته چې کم پلس کې نه دا مونږ بیا واپس ملټیپلای کې بولیکو نو 3 پاور 2x او ډاټ 3 پاور 1 او ماینس 10.3x په خپل 3 پاور x په خپل او پلس 1 = 0 دلته ګوره چې بیا دوه به سیم دی پلس کې نو 2x + 1 واپس دی مغه سټپ راځي نو په دې کې موږ شو ګول د 3 پاور 1 دی نه 3 پاور 1 هو پاور سو نه لیکو دا دلته موږ بیل کړ نو 3 او 3 ملټیپلای کړه 3 3 دا څه بشي 9 بشي او ډاټ 3 پاور x بشي او سکویر به کامن کو نو پاور او هول پاور کامن کیږي نه x او 2 چې ملټیپلای شي واپس په 2x راځي -10.3 پاور x په خپل ځای او +1 = 0 اوس په کې دی کې موږ سپوزیشن کو پرس چې د 3x په موږ وایو چې د 3x د څه برابر دی وای نه دلته به موږ سو کو چې لیټ 3 پاور x = y دا به د y برابر والو نو چې دا د y برابر والو نه دلته 3 پاور x په ځای به y پټ کو 9 به خپل ځای راشي او دلته به د 3 پاور x په ځای به y پټ کو او سکویر په خپل ځای -10 به خپل ځای راشي ډاټ 3 پاور x په ځای y به پټ کو 3 پاور x په ځای او +1 = 0 په خپل ځای نو په دلته سو کو دا 9 او y سکویر چې ملټیپلای شي 9y سکویر به راشي او ماینس 10 چې y سره ملټیپلای شي نو 10y به راشي او +1 = 0 دا به اوس موږ سره کوادریټیک اکویشن پام ته کنورټ شو لکه وګوره لومبه پکې دا a ویلیو ده نه ax² نه دلته ویریبل y ده نو y سکویر بیا پلس ده نه دلته ماینس ده -10 ده b ویلیو اوس دلته سره -10 ده او بیا پلس y نه دلته ویریبل x ده دلته y ده نو دلته کانسټنټ ټرم باندې بیا فیکټرایزیشن وکړو فیکټرایزیشن چې مونږ کو نو به بدل دوه ملټیپلای کو چې دې دوه ملټیپلیکیشن 9y سکویر چې 1 سره ملټیپلای شي 9y سکویر به شي او دا چې دوه ټرم چې پلس یې کو چې -10y راکې نو -9y او -1y دوه پلس کا -9 او -1 نو -10y راکې چې ملټیپلای کې ماینس په پلس شي 9 1 دا 9 او y سکویر ملټیپلیکیشن نه 9y سکویر هم راځي او اډیشن نه -10y هم راځي نو سبو ګوره -10y په ځای بوز دا دوه ټرم ولګو نو 9y سکویر په خپل ځای -9y او -y او +1 = 0 نو بیا به دې دوه کې کامن وګورئ نو دلته وګوره 9 هم کامن کیږي دوه کې او y هم دوه کې کامن کیږي نو 9y به کامن کو نو دلته 9 هم کامن شو یو y کامن شو یو y پاتې شو دلته ماینس پاتې شو او 9y کامن شو صرف 1 پاتې نو اوس په دلته داسې ټرم کامن کو چې y -1 راشي نو -1 به کامن کو دا به پلس شي y به شي دا به ماینس شي نو -1 = 0 نو په وګوره y -1 بیا دوانه کې دی نو دا ته دوباره کامن کیږي نو y -1 به دوباره کامن کو پاتې به مو سره شي 9y او -1 = 0 دو ویلیو ملټیپلیکیشن د 0 برابر نه یا به د 0 یا به د 0 یا به دوه 0 والی لکه چې ملټیپلیکیشن یې 0 دا به بل د 0 برابر والو y -1 = 0 r 9y -1 = 0 نو دوه کې بداو کانسټنټ ټرم اف وړو نو y = 1 براشي دلته ماینس ساين به چینج شي نو پلس بشي دلته 9y = ماینس نه دا به مخوا پلس شي نو y = 1 به خپل ځای راشي او دلته بس شي نه چې خو وړي نو څه بشي د خو ملټیپلای د چې خو وړي ډیوایډ بشي نو y = 1 /
9. نو اوس په داسې کار وکړو چې دا وای موږ د څه په ځای غشته به دوباره پټ کړو. نو ریپلیس y equal to 3 power x. وایم چې څه په ځای غشته و دا دی لیټر 3x هم equal to y غشته نو به دوباره پټ کړو. دلته به موږ سره راشي 3 power x equal to 1 او دلته به نو y په ځای پټ کړو نو 3 power x equal to 1 divided by 9. نو اوس پس وکړو 3 power x 3 power x په خپل ځای راغی او دلته 1 بیا لیکل شو هر څه پاور چې موږ 0 والو نه د 1 برابر نه دلته اوس موږ ته بیس 3 پکار دی نو موږ به 3 پاور څه والو 0 دلته هم 3 پاور دی دلته هم 3 پاور دی نو چې کله بیس سیم پاور به خامخې ایکولی چې دوه ایکولی نه دا به کمپیر کړو x ویلیو به موږ سره 0 راشي. اوس دا بل سایډ نو 3 پاور x دی دلته به موږ سره څه شي 1 په خپل ځای راکړي او 9 لیکلو شي 3 سکویر نو کله چې موږ سره ډیوایډ کې ویلیو او بره موږ وکړو چې نو پاور یې څه شي پاور یې چینج شي نو چې دلته پازیټیو بره به نیګیټیو شي چې دلته نیګیټیو بره به پازیټیو کېږي نو 3 پاور x په خپل ځای او دا به څه شي بره به وکړو نو 3 پاور ماینس 2 نو بیا بیس سیم دی نو پاور به سي ایکولی خامخې چې ایکول ویلیو وي نو 3 power x equal to 3 power minus 2 نو دلته د x ویلیو به څه راشي minus 2 نو x equal to minus 2 دا د موږ څه شو دوه روټس پاڼ شو یو x equal to 0 راغی او بل x equal to minus 2. انشاءالله نور کوېسچن به بل ویډیو کې کوو.